درنو لیدونکو السلام علیکم. اوس تاسې پام راوړم تازه او مهم خبر ته. کم ایر هوایي شرکت له ننه د کابل او متحده عربي اماراتو ترمنځ الوتنې پیلوي. په دوبۍ کې د افغانستان کونسلګرۍ پر خپله فیسبوک پاڼه لیکي چې له ډیرو هڅو وروسته یې د دغو الوتنو بیا پیل ته لاره جوړه کړه. د غرض د پښواک خبري اژانس د کم ایر هوایي خصوصي شرکت د چارواکو له قوله وایي چې د دغو الوتنو په تړاو د افغان جنرال کونسل مسعود احمد عیزي او د کم ایر د رئیس تیمورشاه ترمنځ خبرې شوې دي. دوی هوکړه کړې چې د متحده عربي اماراتو او کابل ترمنځ د کم ایر په الوتنو کې لومړیتوب د هغو کسانو د جنازو لیک ته ورکوي چې په وینا یې په عربي اماراتو کې وفات شوي دي. له هغه مهال راهیسې چې طالبان په افغانستان کې واکمن شوي، کابل ته د ډیرو نړیوالو الوتنو بهیر ځنډېدلی او لا هم الوتنې عادي حالت ته نه دي ستنې شوي. د افغانستان د هوایي چلند مسؤلینو په بیا ویلي وو چې هیواد کې له وروستیو بدلونونو وروسته اوس د کابل هوایي ډګر هر ډول الوتنو ته چمتو دی او له بهرنیو هوایي شرکتونو یې غوښتي چې افغانستان ته خپلې الوتنې بیا پیل کړي، خو ځینو بهرنیو هیوادونو تر اوسه د کابل هوایي ډګر ته یوازې د بشري مرستو د رسولو لپاره الوتنې کړي دي. پی آی ای د پاکستان دولتي هوایي شرکت پی آی ای هغه بهرنی شرکت و چې واک ته د طالبان له رسېدو وروسته یې هم کابل ته الوتنې درلودې، خو هغه هم اوس ځنډول شوی دی. پی آی ای په دې وروستیو اعلان وکړ چې افغان طالبان یې په چارو کې لاسوهنه کوي او دوی له همدې کبل د اسلام آباد او کابل ترمنځ خپلې الوتنې بندوي. د پی آی ای یو ویاند رویټرز خبري اژانس ته ویلي وو طالبانو له دوی غوښتنه کړې چې د ټکټونو بیو کې بدلون راولي او همداراز د دې هوایي شرکت عملې سره یې سخت چلند کړی. افغان طالبان له یاد شرکت غوښتي وو چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د هوایي سفر ټکټونه بیې راکمې کړي. د افغانستان د ملکي او هوایي چلند ادارې د پاکستان دولتي هوایي شرکت پی آی ای او د افغانستان خصوصي هوایي شرکت کم ایر ته خبرداری ورکړی وو چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د هوایي سفر ټکټونه بیې پخوانۍ کچې ته راکمې کړي. یا د ادارې ویلي وو دا دواړه شرکتونه د ټکټونو بیې هغې کچې ته راټیټې کړي چې کابل ته د طالبان له راتګ مخکې وو او که داسې نه وي نو پر الوتنو به یې بندیز لګول کیږي. په دې وروستیو کې مسافر شکایت کاوه چې له کابل اسلام آباد ته د یوه ټکټ باید $2,500 ته پورته شوې ده. دوستانو زموږ خبر تر همدې ځایه و. د لا زیاتو معلوماتو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه.